السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خانی ما دا وخت د امریکا په پنسلوانیا ریاست کې ما پنسلوانیا ریاست په یو کلیواله سیمه کې ما تاسو موزم د باوا محی الدین مزار ته باوا محی الدین مزار کم چې د اتیایمه پلسیزه کې دلته جوړ شوی دی او د هغه د بچو لخوا او د هغه چې کم فالوورز وو یا چې کم د هغه مطلب دا دی چې ملګری نو هغې لخوا جوړ کړی شوی دی دغه مزار تاسو بوزم دا وخت یو غر کې مونږ بره روان یو باران وریږي او نه ودرېږي او څه لانجه ده نو خو تاسو پوهې چې د چا دلته کې شپه ده نو زموږ خو نه ده خو خیر الله دې خیر وکړي نو بس تاسو بوزم باوا محی الدین مزار کوم چې څوک چې د سریلنکا نه راغلی و دلته کې امریکا ته او د امریکا کې دلته په پنسلوانیا کې یا په پنسلوانیا ریاست کې یو پروفیسر لخوا هغه د سریلنکا نه راوستل شوی و بیا به هغه دلته کې خپل تبلیغات کول خپل تبلیغات مطلب دغه دا و چې دغه تبلیغات چې کومونو هغه دا و مطلب دا دی چې په انسانیت او دغه شانتۍ برابرۍ او دغه شانتۍ نورې چې کومې خبرې اترې بیا به مونږ پښتون دلته کې دا پټي د ګیر چاپېره تاسو که ګورئ نو زه را سړک ور کراس کړم مخامخ خو چې کوم دی نو د وږو ټانټې دي وږي وچی وي دي دلته کې هم له خیره سره تاسو به وایئ چې کلي کې وچی وي دي خو دلته هم وچی وي دي مخامخ چې کوم تاسو دا پټي وینئ نو دا د وږو پټې دی او دلته اکثر دا نیویګیټر هم کار نه کوي ما ځان ته پته لګولې ده خو باران ودرېږي نه پوهېږم چې تاسو ته ښکاري مو که نه وږي ښه غټ غټ وږي دي پکې وچ شوي دي او مونږ ځو د باوا مزار ته دا د غر د پاسه پټې دی تاسو به هم څه یاد ساتئ ښه تاسو به هم وایئ چې د غره د پاسه د غره د ښه خو د غره لمن یادي دا د غره د پاسه دی وي د غره لمن کې خلک چې د خټو مې کورګې وي نه بیا د خټو کورګي کې خلک تنګ وي بیا بنګلې غواړي خو هیڅ داره چې دا د غره د پاسه دي نو اوس دې وخت کې مونږ ډاون هیل روان یو مطلب دا د غر نه لاندې ورکوزیږو بیا به بره ورخیږو ګیر چاپېره دې علاقې ته وګورئ دې موسم ته وګورئ دې باران ته وګورئ او تاسو وکیل خان ته وګورئ څه به یاد ساتئ صفایي خو صفا خو ورته ښکاري که نه زه خو د صفایي ډېر زیات خیال ساتم چې تاسو سره چیزونه ښکاري صفا نو صفا ښکاري ګیر چاپېره کورونه دي زیاتره زمیندار دي او بیا دا علاقه چې کوم دی د پنسلوینین زیاتره زمینداری دپاره مشهوره ده پکې دا خبره چې د انګورو نه شربتو ایستلو دپاره هغه ځای دی دا بیا دې خوا پټې وینې دغه پټې چې مونږ راتیر شو نو په خلکو په اکړو اکړو ځمکه ده که نه نو هغه ادا وګورئ پکې د چرګانو دپاره فارم جوړ کړی دی دې ځای کې چرګان دي کوکې څه شي پوسټډ دا شي خو داسې کمزورې غونته دی کرنه غیالې خو چرګان نه دي دلته څوک چرګان ساتي چرګان هم ساتي خو د علاقې ته تاسو سره پوکړه تاسو سره د دې لارې نه خوند واخلې نو لارې نه خوند واخلې ما ته پوس دې مل ها فیلوشپ ډرایو ته مور ورسېږو د باوا محی الدین فیلوشپ باوا محی الدین چې کوم فیلوشپ دا دی نه دا خو نه دی مخکې دی ون دی چې پردي کور ته ونو دلته خلکو سره ټوپه کي ډز رانونه باسي که نه تاسو پوهې چې وکیل خان تللی دی مونږ له ویډیو جوړوي او په منځ کې به چې کوم دی نو وکیل خان چې کوم دی نو دا خبره چې څه شي به دنه خوړلي یا به چا ویشت ها فیلوشپ ډرایو ته اوس مونږ راغلو دا فیلوشپ ډرایو تیر ځل چې زه راغلی وم دلته کې ما دویم ځل چې دلته راځم یو پر پړوکوالي راغلی وم بیا د هغې نه پس راغلی وم دا مې دویم ځل چې لوی شوی یم راغلی یم نو دې وړه دا اوس دا فیلوشپ ډرایو دا مزار دی دلته کې غوږ کېده مزار په امریکا کې که نه بس دا د کاکا له سر په خپل مرۍ غلی شي مرۍ غلی چې مته دا نویګیټر بند کړي الله دې نه کړي چې مونږ چاله په مرۍ غلی شو که نه خدای دې مونږ له دا وس را نه کړي دا ګوره تاسو ته وایي چې مزار ته دا لاره تللی مخامخ ساین وینئ تاسو دې ځای کې کورونه جوړیږي د دې مزار سره چې کوم کورونه جوړیږي هغه دلته جوړیږي ګاډي مو راغلي نن پکې اوسو ګاډي مو لاړ دی تیر ځل خو زه راغلی وم یو کس کنیکټ ټکټ نه راغلی وو او یو جینیا راغلی وو هغه خپلې نیا له قبر نه راغلی وه نو اوس به دلته لکې لړ شو او دلته کې مونږ راځو دا مزار علاقه ده مزار سره خوا کې دا کاکا کور دی چرګان هم ساتلي دي هغه دي لکه چرګان دي وسره وي او دې خوا وسره چې کم دی نو دې خوا مزار دی نو نو خو پکې داسې راته ښکاري چې بیخي پکې ډېر څوک نشته مونږ یوازې به یو خو غواړو چې دلته کې تاسو دپاره ویډیو جوړه کړو مونږ په کوم طرف راته وي مونږ به داسې ورشو داسې به راشو تاسو د مزار خوا له بوزمه ما سره ملګري هم دي دا ګوره دا مزار ګاډي دي د مزار سره چې کوم ټریکټرې دي او کوم شیزونه دا پکې دی خو کارونه کیږي که نه نو مونږ به داسې لړ شو هغه دی ته ورځمه او هلته کې کوم کاکا چې دلته کې کار کوي د دې مزار خیال ساتي نو هغه سره به پرې خبرې اترې وکړو او هغه به راته هم ووایي تاسو علاقه ووینئ ښه تاسو به هم یاد ساتئ اے دا دې مونږ دلته رالو هغه یو ماسیم پکې شته لکه ماسیم ګرځي نه زه زمانه چې عمر کې څوک سیوا وي یا که نه کاغه خدای کې چې کوم دی د هرې ژبې د هر کام وي د هر ملک وي یا د هر ځای زما له خولې نه ورته کاکا او ماسي وځي ډېر خلک راته وایي کاکا ماسي مه وایه
نو بس زما خو خاله یار د کاکا ماشي و تاسو نه غواکیږي دلته می گاډ راوستو او هم د دې ځای کې اره کتر زلم پکې د سی انا گاډي ولاړو نو زه تاسو بوزم مزار ته بیا خو ته پکې ماشي نه سره دغلت کې او زه را گاډي ته سمځي کې درو ما بس نه چې سو کې رااله ټاپ اف د ټرین کې مخامخ خو مزار دی او دې په پکې خلک ناستي دلته کې تاسو خلک ویني مختلف خلک دي زه به دې خو ورشم دغه مخامخ مزار دی زه مزار لور اول تاسو بوزم چې مزار کې سوبشته او کنيشته دلته میرا اوستي مې مخکي نه مې په دویم ځل باندې راوسته او اوس مو ته بوزم دا کوی تیر ځل دی ماته خو به راته ونه خو سه دیونه ته نو فودز او ډرګس ار الاوډ دلته ورزم چې دلته کې کاکا شته او کنيشته کاکا سوبشته د مزار خیال ساتي نو بیا به زه خپل کیسه شروع کوم دا مخامخ مزار دی په امریکا کې شاته سره چې کم دی نو قبرستان دی او زه د ندی سره خبرې اترې هم کوم بیا تاسو سره نور خبرې کوم په همدې سره زه وکیل خان تاسو ناخلم اجازه تاسو چې چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه ژوندۍ اوسه او د لوی الله په امان دا کاسته ما سي تم څو غواړي پته نشته